د څه خلکو په دې باندې درد دی. وای سردار حقانی وای چې توجه، ما دا توجه ویل شرک نه دی، بدعت نه دی، گالی نه یې، گلوج نه یې، د هر چا خپل تکیه کلامی څوک بیان کې کنه کنه وای، څوک چې دی چې دی وای، څوک چې کم دی چې کم دی. نوشهره کې تبلیغ والا امیر صاحب دی، داغه تکیه کلام دی چې څومره بیان کوي که چه نمبر بیانوي، چې بیان شروع کړي داسې بیان کوي، هغه وایي کامیابي الله په دین کې، کامیابي الله په دین کې ښه ده، الله به راضي کوو، ګش به کوو، تعلیم به کوو، مشوره به کوو، مراقبه به کوو، شبې جمعې شبې اتوار له به ځو. زه ورته یم امیر صاحب په باندې خلک هم چارج کې، اوزان هم چارج کې. پېښور کې د چا تکیه کلام دا دی پیٹرول قیمتوں کے اضافہ برداشت، منگوا ڈیزل قیمتوں کے اضافہ برداشت، منگوا ڈالر قیمت بڑھاوے دل برداشت، ستا ظلم برداشت، تشدد برداشت، پلاسوں کے ہتھکڑے برداشت، پخبوں کے پیڑے برداشت، بچی یتیمان کے دل برداشت، غزے کنڈے دل برداشت، مور پرار پہ اثرے بیخو دل برداشت، بلب پہ کعبہ قسم دقق نبوت او دنا موس سابق الام زازش نبرداشت کولیشو نبرداشت، انشاءاللہ دقق نبوت دفارا ناموس سابق دفارا تکراوی کو بودا تکراولو حقم حدا کو انشاءاللہ. جی ہاں تکراوی کو بودا تکراولو حق پادا تاسو پادا کوئی انشاءاللہ اچھا توار سارا ادا کوئی بھئی انشاءاللہ. اور بالکل اخری پیغام، اخری پیغام دارے چیز من دنوں سارا کار نشتا زمان دا گستاخ سارا زمان دا نمون سارا کار نشتا زمان دا او تاسو نتا پوس کو کد صحابو گستاخ را بزیو شیوی ابا گستاخ وی او کد صحابو گستاخ سننی اکرا با گستاخ نی اچھا توا سارا اچھا توا سارا کارا ویل دا صحابو گستاخ کاغذ خمینی پہ شکل کے دے، کاغذ کھولینی پہ شکل کے دے، کاغذ وابی پہ شکل کے دے، کاغذ بریلی پہ شکل کے دے، کاغذ دیوبندی پہ شکل کے دے، کاغذ سنی پہ شکل کے دے، پکم شکل چم دے سمندنم سرنا کردار سرکار دے گستاخ سر بٹک راوی کو تا